خطرناک لومړی د یو وخت خبره دی یو ځنګل کې یو خطرناک لومړی اوسیدله هغه لومړی با ډیر چلکه سره شکار کولو کله چې لومړی تاسو شکار میلاو نشولو نو هغه به کلی ته راغله هغه نبی انسانان شکار کړلو دسې د کلی خلک او ځنګل کې ځناور ډیر زیات پریشان وو یوه ورځ لومړی شکار خولې کې خسته وي او شیر ته یې راوړي ای لومړی تا ته ما ویلي نه دي چې ځنګل کې شکار مه کوه تا هغه به وجود شکار کړی دی تا باندې ولې زما خبرې اثار نه کوي بادشاه سلامه دغه شکار مې ځنګل کې نه ده کړی دا مې ابل ځنګل کې کړی دی دا شکار ما صرف ستا دپاره راوړو چې زمونږ بادشاه دا شکار وخوري ها هغه بل ځنګل کې نو بیا ټیک دی خو زه ژوندی شکار خورمه مړ شکار زه نه خورم بادشاه سلامت دغه شکار مې اوس کړی دی ډیر تازه او مزیدار دی ها چې تازه وي نو بیا یې خورمه ځکه چې زه بیا بل ځای کې شکار نشم لټوی څومره وخت کې به زه شکار پیدا کوم دینه ښه ده چې همدا وخورمه لومړی هغه نه روانه شي لومړی سره چې څوک موجود نه و نو د هغه اواز به ډیر بدل شولو یو خطرناک اواز ته زه ځم کلي ته چې زه یو شکار ځانته وګورم ځکه چې د انسان غوښه مزه کوي داسې به زما غوسه وموزي او بدلا به هم واخلمه بیا لومړی کلي ته راشي کلي کې ورته مهیکې ګجر ګیر شي اری وا تا خو زما په زړه خوښه شکار ګیر شولو تا چې زه کیمه کیمه کوم نو سمه مزه به وکړي لومړی ما تاسه ما وایا خیر دی تا سره ما څه بد کړی دی چې تا ما خورې تاسو چې بد نه وکړئ نو بیا ما خوړلې دنیا کې چې چا سره بد وکړي نو سزا خو به یې ویني دې خبرې نه بعد ګجر شکار کی بیا ګجر خولې کې ځان سره یوسي ځنګل کې شیرتا ټول ځناور رجموي بچه سلامت زمونگا زنگل ندوا نور زنوار هم کم دی کده سی دوا دوا زنوار کمیگه نو مونگا با هم یا وورز ختم شو تسا وکا تاسو فکر مکوه زا هم کاما چی اخیر دغا زنوار سنگی غایب کیگی سنگی چی زنوار را جمعو دستی کلی کی خلق جمعو او دا لومری ختمولی پلانی جوڑوالو اره آخیر دا څنګه چې نن یې ګجر هم ختم کړه نو دغه لومړی به آخیر څنګه ختمو څه مصیبت دی صاحب زما دوست خو یې ختم کړلو زه خو وایم توپک سره بیولو که توپک سره نه ختمیږي نو بیا بله لاره هم نشته نه نه دا توپک کار نه دی تیر ځل هم څلور ګولې ولګېده خو هغه به وجود لومړی ټیک وه او کلیوالی ته نور نقصان هم ورسولو نه نو بیا څه وکړو دا خو به ډېره ګرانه شي که څه حل نه وي نو کورو کې به ناست وو بله لاره نشته ده سوا کورو کې نستی نه هر کس سوچ وکړې او څه حل راوباسي بیا به کینو چې چا وله سوچ صحیح وو په هغې طریقې به مونږ کار وکړو د کلي خلکو سره هیڅ حل نه و چې لومړی ختمه کړي ځنګل کې لومړی د تیر ځل په شان بیا شکار شیرتا راوړلو اری لومړی تا بیا شکار کړی دی خدا دې چرته وکړلو بادشاه سلامه دا مې بیا هغه ځنګل کې وکړلو صرف ستا دپاره لومړی زه یو خبرې ته ډېر حیران یم څو ورځو نه ته ډېر زما طرف کوې روزانه ما ته شکار راوړې دا راته وویل څه ګډبړ خو دې نه دي کړې چې د هغه په چمچې کې ته ما ته شکار کوې نه بادشاه سلامت ته خو زمونږ بادشاه یې ستا خدمت په مونږ فرض دی ها نو دا خبره ده ستا ډېره مننه کوم خو ته داسې وکړه څو ورځو نه ځنګل کې ځناور غایب کېږي ته د دې معلومات وکړه چې اخیر دا څنګه غایب کېږي که د بل ځنګل شیر ورپسې راځي اری وا د دې خو په ما باندې شک هم نه راونلو چې دا شکار یې زه کومه زه لومړی څه سوچ کوې ته به معلومات وکړې کومې خبرې نه چې ما درته وویلو ولې نه بادشاه سلامت خامخا بې کومه ضرور بې کومه چې اخیر دا څنګه غایب کېږي ورځې تېرېدلې د کلیوالا خلک هم پریشانه او ځنګل کې ځناور هم پریشانه
یو ځل لومړی د هیرن شکار کوي او ورپسې منډی شروع کړي وي. دا هر څه شیر وګوري. اره نو دا شکار ټول لومړی کوي، اوس هیرن شکار کوي. ما خو په دې باندې یقین هم نه راتلو، خو دا ماته ډېره خطرناکه لیدای شي. دومره چلاکه ده دا. په دې وخت شیر باندې یګه راشي. بچه سلامه، ته څه ته ولاړی؟ خیر خو ده؟ خیر چرته ده، خیر مر نشته ده. شیر هر څه یګی ته بیان کی چې ځنګل کې څومره ځناور غایب کیږي. هغه لومړی شکار کوي. څه ځنګل کې شکار لومړی کوي؟ نو اوس به څه کوو بچه سلامه؟ دا ډېره خطرناکه لومړی ماته ښکاري، ځکه چې اوس د دې آواز ما واورېدلو، ډېر خطرناک دی. دا لومړی په څه چل باندې کمر په لګیا یو، هغه نه به ګزار کړو. که داسې مې نه کړه ختم، نو مونږ به ختم کړي. نو بیا څه ته ګورې بچه سلامه؟ راځه چې بوزو چې دې مصیبت نه ځان خلاص کړو. شیر او یګا په څه چل باندې لومړی ځان سره روانه کړي، بیا یې هغه کمره سایډ ته راولي. اره بادشاه سلامه، دلته کې څه کوو؟ د څه دپاره دې راوستنو؟ خیر خو دی؟ او خیر دی لومړی، ما د دې دپاره راوستلې. دلته کې کمره سایډ نه ماته بدبورتله، داسې ښکارېدو چې دلته کې ځناور مردار دي. ما ویل چې دا ته وګورې چې دا خو زمونږ د ځنګل ځناور نه وي، چې بیا د دې غم وکړو. بیا لومړی مخکې ورشي، هغه نبت شیر له ګدا ورکي او لومړی لاندې گزار کی. اره بدا خو ډېره په اسانۍ سره ختمه شوله، اوس په موږ ټول ځناور آرام سره ژوند تېروو. زه نه یم ختمه، تاسو څه سوچ کوئ چې ما کمره نه گزار کړي نو زه به ختمه شم؟ ما تاسو نشي ختمولی، اوس لاړ شئ. خو څو ساعته به ستاسو د مرګ وخت هومره روان دی، د مرګ دپاره تیار شئ. دې خبرې سره شیر او یګا په منډو شي، بیا یو ځای کې ودرېږي. بچه سلامه، دا اخر څه بلا ده؟ دا مونږه دومره اوچت ځای نه گذر کړله او بیا غم نه شوه ختمه، خو اخر ولې؟ دې ته زه هم سوچ کوم چې دا ولې نه شوه ختمه، څه مصیبت ده دا؟ نه نو اوس به څه کوو بچه سلامه؟ هغه ویل د مرګ نمبر ستاسو دی. یګی راځه زو کلي ته، هلته کې انسانانو نه مرسته غواړو. دا لومړی چې انسانان ختمه نه کړي، په بلې طریقې مونږ نه شو ختموي. نه نو انسانان به مونږ سره مرسته وکړي که هغه مونږ نه وډر شي؟ نو بیا ته راځه چې کلي ته لاړ شو، نو بیا به پته ولګېږي چې څه کېږي. یګا او شیر کلي ته روان شي. کلي ته چې راشي، نو هلته کې خلق مخکینه راجموي. آنی یو مصیبت سر نکوز نو چی نور اغلالو شیر او یک اغلالو کری تا تخته. ادریگه زد اصلا در اکسان نرسه اوما، سرپ یو هم رست در نگوارو، من سرم رست اوکی. دا چوم رستا کتو هم آهی لومری پشان زمونگ غواخ غواری. چه تا دا آهی لومری نمو آخستو، تا خو آغا خطرناک لومری نخوایی. او آغا خطرناک لومری خوایی اوما، آغا پا ایس بنی نمر کیگی، خدا را تا اوه چی تا دا صد پر را غنی. بیا شیر ورتا هر سو بیان کی چی مونگا لومرینا دیر زیاد پریشان ایو. راشا کتاو دیگی دا خوی زنوار هم ندی پریگ داولی، مونگا آغا لومری نشو ختمولی. روزانا دا غجرگی آهی لومری ختمولی دو پارا کو، خود صدی نکیگی. پا دی وقت یو بزرگ کس راشی. ای دا کلی والا خلکو، تاسو آغا لومری تر آهی پوری نشی ختمولی تر چو چی تاسو آغا تا انصاف ورنکی. که تاسو تا پتا اولگی گی چی آغا لومری سوکتی، نستاسو اکل با کار پریگ دوی. وایا ماما، آغا لومری والی انسان ده چی زمونگا اکل بوار تا کار پریگ دی؟ او آغا لومری انسان ده، دا آغا انسان نوم خان ده خان. دوستانو دغه برخه دغه پورې وه. که تاسو د دې کهانۍ دویمه برخه غواړئ، نو کمنټ لازمی وکړئ. او داسې نورو ښایسته ښایسته کیسو دپاره زمونږ چینل درسره سبسکرایب کړئ. او د بلې ویډیو راتلو پورې د لوی الله په امان.